تانه زنه نیو پوښتنه کوم. الله پاک څوک ده؟ الله پاک مونږ ورته سپارو. پیدا کړي خو یو. هو. پوره تعریف یې څه ده؟ پوره تعریف یې دا ده چې ټول دغه ټول مخلوقات یې ده. څه ده؟ انسانانو یې. الله پاک څوک ده؟ ټول مخلوقات مالک ځمکه پیدا کړې. ماشاءالله الله رب العالمين ده. څه ده؟ د ټولو مخلوقاتو پالونکي دا الله پاک راځي په ژوند کې د خپل سنت وګرځو. هر ورځ هر چاته فقط یو کلمه وخایو. ډیر بد ده کله کله دا خو تر اوسه ماشومان دي تقریبا. ډیر کله داسې مهمې او فرضي پوښتنې ډیرو سترو سترو خلکو ته نه وي زده او دا د عقیدې سره تړاو لري. باید که مونږ تاسو هره ورځ یوه کلمه چاته وښیو نو فکر وکړه چې مونږ به په کال کې 315 کسانو ته 315 کلمې ښوولې وي او دا د نیکۍ په تله کې ډېرې زیاتې راځي. همدغه خبر دې یاد کړه اوس به یو کار کوې. همدا به ته بل چاته ښیې. صحیح ده؟ او هغه ته به پوښتنه به ځینې کوې چې الله پاک څوک ده. که یې زده وو خو ډېر ښه او کې نه وزده ورزده یې کړه. د دې لپاره نه چې هغه بند کړي. د دې لپاره نه چې هغه کم راولې. که نه د دې لپاره چې دا دین موږ نورو ته ور وښیو. حدیث شریف کې څنګه راغلي دي؟ وایي بلغوا عني ولو آیه. خلکو ته یې ورسوئ هغه که یو نښه یو آیات یو حدیث یو خبره دا یې ده بس. دا ستر نعم ده. دې نه وروسته به له خیره سره هر څوک مو چې لیدل همدا خبر به ورزده کوم. صحیح ده؟ او نور کوشش وکړئ چې نورې خبرې خپله زده کړې. د همدې کتاب نه د مشرانو نه پوښتنه وکړئ. د جومات له امام نه پوښتنه وکړئ. هغه ته ووایئ هغه پوښتنې چې ستا په ذهن کې را پیدا کېږي. مثلا دغه بوټی چا پیدا کړی؟ که نه څنګه یې پیدا کړی ده؟ په دې د پیدایښت دلیل څه ده؟ یعنې دا دین موږ ته باید میراثي را پاتې نه شي. یعنې میراثي عملي نه کړو. باید خپله په کې تدبر وکړو. الله په قرآن کریم کې څه وایي؟ افلا یتدبرون. موږ او تاسو په څه شي مکلف یو؟ په فکر باندې مکلف یو. څه شي باندې فکر وکړو د هغې فکر نه وروسته دې نتیجې ته ورسېږو. هغه ایمان چې بیا زړه ته ننوځي بیا په عمر هم له زړه نه ننوځي. زده دې شو؟ تا نن څه زده کړل؟ مونږ دا زده کړل چې راځي الله وپېژنو. ماشاءالله. تا څه زده کړل؟ د الله په مخلوقاتو باندې فکر وکړو. او ماشاءالله. بس نن ورځ به زما په خوشحالۍ تېرېږي.